السلام علیکم ګرانو کتونکو، امید دی چې تاسو به روغ جوړ او خوشاله یې. جذبه او اراده کې زیم تاسو کوربه سلیم الله خان. په دې پروګرام کې زموږ سره هغه ځوانان میلمانه یي چې هغه په ډیر کم وخت کې یو اعلی مقام حاصل کړی وي. په دغه سلسله کې زموږ سره یو رول موجود دی، عمر حیات صاحب، چې هغه هم ډیر په کم وخت کې یو ښه مقام ته رسیدلی دی. د دې حواله سره موږ د هغه نه پوښتنې کوو. عمر حیات صاحب، که دا راته ووایي چې تاسو خپل لنډه پیژنګلو او د هغې سره سره ستاسو ابتدایي تعلیم کوم ځای کې حاصل کړی دی؟ بسم الله الرحمن الرحیم. زما نوم عمر حیات دی او د فاټا سره تعلق ساتم. ابتدایي تعلیم چې دی دا ما د ګورنمنټ پرایمري خرکنو سکول نه حاصل کړی دی. دا غنه بعد بیا های سکول خار باجوړ ایجنسی نه ما میټرک وکړو. د میټرک نه بعد بیا زه ډی کام ته لاړم. ډی کام سایډ بزنس سایډ ما سلیکټ کړو. دا هغه سره سره بیا ما یو سکالرشپ ته اپلای وکړل. هغه په بیس باندې ما د ڈی اے ای وکړله، ډیپلوما آف ایسوسیٹ انجینئرنګ. دا هغه نه بعد بیا زه بیچلر ته واپس رالم. د ګورنمنټ ډیگری پوسټ گریجویٹ خار باجوړ ایجنسی نه ما بیچلر وکړو. چې بیا هغه ما بیچلر مې وکړو. دا هغه نه بعد بیا زه یونیورسٹی ته لاړم. یونیورسٹی کې مې سوشیالوجی دپاره ایڈمیشن وکړو. نو سوشیالوجی کې هم پریویس کې هم فسٹ پوزیشن راړې او فائنل کې هم فسٹ پوزیشن راړې. جی مرحبا صاحب، تاسو ذکر وکړو د ڈی آئی. کله چې میټرک وشي، د میټرک نه وروستو بیا خلک انتخاب کوي چې کوم سبجیکټ ته زه لاړ شم او کوم. ستاسو دا سوچ څنګه راغی؟ تاسو ڈی آئی سایډ ته لاړی. اکثر چې موږ ګورو سټوډنټانو، هغوی میډیکل سایډ ته، انجینئرنګ ته، دې طرف ته رجحان ډېر زیات دی. بیا تاسو څنګه دې سایډ ته راغلی؟ سلیم بھائی، تاسو ته پته ده د فاټا فائنینشلی خلک هم ډېر زیات کمزوري. نو په دغه بیس باندې ما سکالرشپ او سکالرشپ ته اپلای وکړل. هغه سکالرشپ کې زما پوزیشن رالی او بیا ڈی ای کې زه سلیکټ شوم. نو هغه چې زه څنګه سلیکټ شوم، نو مطلب دغه سلیکشن کې بیا موږ مطلب کو میټرک ڈی ای میډیکل او یا انجینئرنګ سایډ باندې تاسو ته پته ډېر زیات پیسې لګي. نو هغه مطلب مانه شو کولی سپورټ کولی زه چانه شومه. فائنینشلی مونږه فیملی داسې فیملی چې مطلب فائنینشلی زه نشم سپورټ کولی. نو بیا زه ڈی آئی سایډ ته لاړم. هغه سلیکشن مې وکړو. په ڈی آئی سایډ باندې ستاسو بیا پوزیشن څنګه وو؟ ریزلټ ستاسو څنګه راغی؟ کله دې حوالے سمرا سلګ په ڈی آئی سایډ باندې هم زما پوزیشن ډېر خو خو بیا دا و چې ڈی آئی نه بعد بیا بی ټیک کولی. نو مطلب بی ټیک کول د پاره هم زما وس نه کېدو چې ما بی ټیک کړی وي. نو بیا هم بس په دې خپل ډیگری کالج کې ایڈمیشن وکړو او بیچلر مې دیس نه وکړو. هغه بیچلر کې هم زما پوزیشن راغلی او کالج مې ټاپ کړی و. دا هغه نه بعد بیا یونیورسٹی ته لاړم. په بیچلر کې تاسو چې څنګه ذکر وکړو، تاسو د ګورنمنټ پوسټ گریجویټ کالج نه د بی اے د دې ځای نه وکړه؟ جی ها، بالکل، ما بی اے دیسم. بیچلر کې تاسو د پوزیشن خبره وکړه، نو دا تاسو اوورال کالج لیول باندې تاسو د پوزیشن اخیستې و کنه په خپل کلاس کې؟ بیچلر مطلب زمونږ کلاس چې کوم په هغه کلاس کې زمونږ آرټس کې مې پوزیشن اخیستې. د دین وروستو بیا تاسو یونیورسٹی نو په دا سوال ام زما ذهن لرازی، مختلف یونیورسٹیانی دی، پېښور ته څوک زی، څوک پنجاب ته زی، څوک دغه، په دې کې بیا تاسو د کوم یونیورسٹی انتخاب وکړو؟ هغه تاسو د تعلیم مخ په وړاندې جاری وسات. سلیم بھائی، داسې و چې ما مختلف یونیورسٹیانو ته اپلای کړی و. پېښور یونیورسٹی شولا، عبدالحی خان یونیورسٹی شولا، ملاکنډ یونیورسٹی شولا. خدا و چې دې سره سره ما په ایچ بی ایل کې اور سره جواب هم کاو. نو د دې بیچلر سره سره زما جواب هم روانو. نو بیا داسې و چې کله زما پوزیشن رالی، نو کور کې راته ویل چې تاسو یونیورسٹی ته لاړ شئ او دا بینک جاب پرېږدئ. نو بیا مختلف یونیورسٹیانو کې زما ایڈمیشن شوی وي. په پېښور کې هم زما ایڈمیشن شوی، په عبدالحی خان کې هم شوی، ملاکنډ کې هم شوی. خدا و چې لکه زما فردر وس نه کېدو، نو بیا ما هغه جاب جاري وساتو. خو بیا اخر کې زما ذهن ته دارال او کور کې هم خلک قاریدل چې مطلب لاړ شي یونیورسٹی ته. نو بیا ملاکنډ یونیورسٹی کې زه لاړم او پېښور او عبدالحی خان یونیورسٹی زما نه مل شو.
ملکن یونیورسيټي تاسو ذکر وکړو نو التم خامخه خراجات یې او بیا رهایی شمی استرل می مختلف قسم په دې کې سپورت تاسو سره د چاو او آیا دا سپورت تاسو فیملی برداشت کولای شو چې تاسو ته ویل چې یونیورسيټي ته املار شي یونیورسيټي جوین کړي دا څه و چې دغه دوه کال کې کله چې ما بچلر کاو د ډین او پسترالم باجوړتن بچلر می کاو په دغه دوران کې ورسره ما په ایجبیل کې جواب هم کاو نو هغه جواب چې کوم مطلب منی و هغه ما ځان سره مطلب ایخی وی نو بیا په هغه بیس باندې ما وویل چې بس دغه اډمیشن زما کیږي نو په هغه بیس باندې ما دغه کوم جواب کې چې ما مطلب پیسې بچت کړې وي نو هغه بیس باندې ما په هغه باندې بیا ما اډمیشن وکړو ابو مه صاحب ګدار ته وایي ستاسو ګولډ میډل چې کوم دی هم د ملکن یونیورسيټي نه اخیستی دی د ډیر زیات مهنت ضرورت وي او بل طرف ته دا خبر هم راشي چې هغه فیملی سپورټ هم نه وي نو ذهني سټوډنټ چې کوم وي هغه د دباو او د پریشر ښکاري بیا چې کوم دی نو دا مقام حاصلول او هغه نه ګولډ میډل کړه دې سفر لګ تاسو موږ سره ذکر وکړي واقع ډیر اهم کوشچن دغه دی چې مطلب یو پوزیشن اغستل او په داسې حالاتو کې چې کوم د فاټا زمنګ کم حالات دي فاینانشلی خلک مطلب ډیر زیات وی کی او مطلب یو پوزیشن اغستل بیا ډیر مشکله خبره نو داسې و چې یو خود تعلیم سره شوق چې کلستاو یو شی سره ستا شوق یې لګنی نو هغه بیا ډیر په خه مطلب هغه مختلف تاته مشکلات راشي نو هغه سړی بیا شي فیس کولی نو داسې وه چې فاینانشلي خو تاسو ما خبر وکړه کله به مطلب هغه د بینک هغه سیونګ ما کړی وو هغه راواخله کله د کور کې د چانه پیسې راغستی کله د ملګري نه قرض راغستی په هغه بیس باندې زه مطلب لاړم هغه د هاسټل اخراجات او د هغه یونیورسيټي هغه پیسونه وغیره هغه مې مطلب په هغه باندې مخکې زه لاړم ښه کو ته وګوري چې فاټا کې زموږ سره ډیر زیات نورې مسایلې مطلب کور سپورټ کول او یا مطلب نور داسې کارونه نو دا غوي سره سره ما سټډیو مطلب زما شوق دا و چې زه یو پوزیشن واخلم ځکه چې په بچل کې زما پوزیشن راغلی زما شوق دا هم و چې زه په یونیورسيټي کې یو پوزیشن واخلم چې کله ستا شوق او لګنی ستا د یو شي سره نو ته بهشکه بیا هغه کډیر مشکلات هم تا ته راشي ان شاء الله چې بیا اچیو کولیش عمر حیات صاحب ګولډ میډل خو مو واغستو یقینا چې دا یو غټ تقریب هم کیږي په هغه کې فیملی هم بلل کیږي ټیچرز هم موجود وي او دغه په دې ټیم کې ستاسو احساسات سو او ستاسو هغه پروګرام کې چې کوم ستاسو فیملی وا هغه څنګه محسوس کول نو دا کله چې سنیم بای یو داسې پوزیشن تحصیل کی چې په ډیر غربت سره تحصیل کړی نو بیا واقعي چې جذبات صبر شانت کی نو کا فیملی هم زما سره کوم تلیو نه غړي زیات خوشاله او دغه ګولډ میډل دغه ورځ زمنګ د پاره د کانوکیشن دغه ورځ زمنګ د پاره ډیر زیات د خوشاله ورځ وا ځکه چې ګولډ میډل تاسو په تر ډیر مشکله غستې لکیږي نو مختلف او قسم مسائل مونږ تراغلی او هغه ما فیس کړ خدا و چې هغه یو مقام می ځان ته یو ټارګټ کې هغه مو واغستل ګولډ میډل تاسو واغستو جی په دې کې به تاسو دا زیات کریډټ چاته بوزي چې تاسو د ټیچرز مهنت او د والدینو دعاګانې وي تاسو خپل مهنت هم د دې حواله سره تاسو مونږ ته وای او دا چې لکه مطلب په یو کامیابی کې هم مختلف خلکو لاس کې دي شي کته وګوره نو فیملی برادرز چې کوم دي زما دا غویم ډیر زیات سپورټ ما سره مور او پلار مور با د څه و چې مطلب مغوستان یو بجې دوه بجو پورې به ناسم سټډی می کول نو هغه براته هم ناستو چې یو پروګرام یا مطلب د سی کنور څه پروګرام ما سره باندې ناستو چې دا سټډی کوي نو د هر چا په کې دا کې رولز کې دي شي مطلب د برادرز په کې دي شي د ازما د مور کې دي شي د والد سیب کې دي شي پکې د دوه ملګرو چې کوم دي هغه سپورټ هم ما سره سو د ټیچرز پکې هم سپورټ ما سره سو او ور سره دغه زما خپل یو شوق دا و چې رزه یو پوزیشن واخلم یو دغه پوزیشن ته ځان ورسو عمر حیات صاحب د سټډی نه علاوه نور ستاسو سم مصرفیات وګورئ د والد سره چې دا ډیر سټډی مغاړي کم تاسو چې کوم ګولډ میډل اغسته یا کوم مقام هم دا کړی دی نو د دې لپاره د ډیر هارد ورک ضرورت وي ته دې سره سره تاسو نور سم مصرفیات ټایم سره ورکړي ګیمز وغیرہ او دا چې لکه کو
ته سټڈی ته ډیر زیات فوکس ورکې او صحت ته مطلب فوکس نه ورکې نو بیا هم مشکل کېږي شي، ځکه چې د صحت خیال هم ساتل کته په صحت روغ نو ته به یو مقام حاصل کی. دا و چې گیم بالکل کرکټ او فوټبال هم زه والیبال هم زه یو پلیئر یم، مطلب ماجګر کې بابنګا والیبال هم کاو او میجورټی دای چې زه مطلب ټی ویز او اخبار وغیرہ نیوز پیپر دا شینه مطلب زیات ګورم. د سپورټس حوالے سے تاسو خبر وکړه، والی بال کرکٹ مختلف گیمونه تاسو کړی، د کالج یا سکول لیول کې داسو ایونټس کې داسې برخه اخیستې ده کنه؟ نه جی، دا خو د سلیم بھائی چې دومره زیات شوق مې نه و چې مطلب زه په یو ایونټس او یا مطلب دغه سایټ ته لاړ شم، ځکه زما تعلیم سره ډېر زیات شوق و. د بچپن نه به کله مطلب کور کار مارو یا به مطلب کلو کې ذمہ داری وغیرہ ډېر زیات وي، نو په هغه ټایم کې به هم زما سره کتاب راسو او مطلب سټڈی به مې کوله، آتا چې پټی تره یا مطلب داسې بل دغه هم کوو، نو هغه ته هم زما کتاب ځان سره به راسو، هغه به مې وړو. نو داسې ایونټس وغیرہ دپاره کې ما دغه نه پارټیسپیشن نه دي کړي، او په کالج لیول باندې په یونیورسٹی لیول باندې بس صرف دغه جسټ مازیګری کې هغه د خپل ځان خیال ساتلو لپاره صحت ساتلو لپاره دغه گیمز هم کړي دي، نور داسې ایونټس ما نه دي هغه کړي. عمر حیات صاحب، که نن سبا تاسو کم مصروفیات دي د دې حواله سم لږ ذکر وکړئ. سلیم بھائی، داسې دا چې دغه ماسټر نه زه په 2014 کې فارغ شوم، دغه نه بعد بیا یو نه این جی او نان ګورنمنټ ارګنایزیشن ایس آر ایس پی وه، هغه ما جاین کړه تقریبا یو دو کال هغه کې زه پاتې شوم، او نن سبا ریسنټلی دغه نه بعد بیا هوجر ارګنایزیشن یو این جی او د پاره کې زه نن سبا ایز ا سوشل ارګنایزر کار کوم. محمد صاحب، سرکاری جابز اکثر زمونږه د فیملی هم د خواهشي څنګه چې تاسو ویل فاینانشلی کمزوریا نی وي، نو کوشش هم دا وي تعلیم هم اکثر زمونږ مقصد دا وي چې تعلیم به وکړو، دغې نه وروسته به بیا چې کوم دی مونږ سرکاري یو جاب دپاره، نو که دا راسه شیر کوي چې تاسو سرکاري جاب دپاره اپلای کړې ده تر اوسه پورې کنه؟ او سلیم بھائی، داسې دا چې فاټا کې خو دغه د جاب اپورچونیټی ډېر زیات مشکله ملاویږي، نو داسې دا چې کمیشن زموږ لپاره صرف دغه کمیشن دی چې کمیشن ته اپلای کول دي، نو هغه ته کوو مختلفو ګورنمنټ ارګنایزیشن ته هم اپلای کوو، خو دغه سره سره مطلب دغه این جی اوز وغیرہ کې ریسنټلی کار کوو، او مختلف پی ایم ایس لپاره زما اوس تیاری سٹارٹ دی او سی سی ایس لپاره زما تیاری سٹارٹ دی. خدای چې مطلب دغه جاب نه علاوه زمونږه فاینانشل ډیر زیات مسایل هغه مر سکون لګه شان مشکلې، خدای چې د ګورنمنت لپاره ګورنمنت جاب لپاره ز لګیم اوس کوشش کوم. هسه تاسو چې څنګه ذکر وکړو سرکاري جاب حواله سره چې ما اپلای ایم کړی دا هم، نو زمونږ د دې علاقې ایم این ایز هم موجود دي، پولیټیکل ایڈمنسٹریشن دی، زمونږ نور داسې اعلی حکام دي، د دوی ستا دې حواله سره هغوی ته خپل دا ډیګري او کم تاسو چې کوم سکړی دي د دې حواله سره تاسو خپل ډاکومنټس هغوی ته وړاندې کړي دي چې یاره ماته د جاب ضرورت دی او زما فاینانشلی دغه دا به راته هم وایي، او د دې سره سره که دا راته ووایي چې تاسو ګولډ میډل واغستو، د دې نه علاوه ستاسو سره په حکومتي لیول یا ایم این ایز یا نور داسې مختلف د ادارو نه پروجیکټ په مزوی مختلف تاسو له چا سره مالی تعاون خونه دی کړی ستاسو؟ داسې داسې نیم بھائی چې ګورنمنټ ته په کار خدا و چې مطلب کم ګولډ میډلسټ چې هغوی را پارغ شي، د هغوی لپاره داسې په یو ډیپارټمنټ کې د هغوی لپاره داسې سیټ اپ په کار و چې مثلا ګورنمنټ هغه ګولډ میډلسټ چې کوم دي دوی یو ځای کې دوی مطلب لګولې او د هغوی لپاره جاب اپورچونیټی دومره ورکولې. خو بدقسمتی به ورته ووایو چې زمونږ فاټا ته دغه خلک دومره توجه نه ورکوي. جی ګرانو کتونکو، د عمر حیات صاحب خبرې تاسو اورئ، همدا پروګرام به زمونږ مخ په وړاندې بوزو، موږ سره اوسئ. عمر حیات صاحب، څنګه چې تاسو ذکر وکړو چې تاسو مزید هم د تعلیم جاری ساتل غواړئ، د دې لپاره به هم فاینانشلی سپورټ هم پکار وي، سټڈی هم پکار وي، که تاسو پرایویټ جاب کوئ او د هغې سره سره د سټڈی مشکله به نه وي؟ سلیم بھائی، مشکلات خو څنګه چې د مخکې نه تا ته ما وویل چې مشکلات خو فاټا کې ډېر زیات دي، خدا را چې کله ستا یو شی څه شوقي لګنی نو بیا ته مخکې شتلې.
نو دغه جاب سره سره اوس زما د مطلب مخکې تعلیم اراده هم ده چې مخکې تعلیم وکم، خو فاینانشلی دغه سپورټ ما سره نشته. نو انشاءالله چې اراده خو مې ده چې کومه مخکې تعلیم، خدای چې فاینانشلی ډېر مطلب وی کی نو نشم کولی. دغه عمر حیات صاحب، تاسو که د چانه په دا مطالبه کوئ یا ستاسو په زړه کې د چا څه مطالبه وي چې یاره ستاسو سپورټ وکړي یا دغه، د دې حوالې سره هم تاسو موږ خپل خیالات شیر کړئ. داسې د سلیم بھائی چې زه خو ډایرکټلی مطلب که یو کس یا یو داسې یو ډپارټمنټ نشم ټارګیټ کولی، خو لکه کم ګورمنټ نه زما دا یو ریکوست دی چې کم ګولډ میډلسټ یا کم پوزیشن هولډرز یي په یونیورسٹی سطح باندې، په کالج سطح باندې، یا په بل داسې مطلب بل داسې یو ادارې په هغه سطح باندې یو کم ټاپ پوزیشن هولډر یي، دا هغوی دپاره داسې پروګرام یو سیټ اپ پکار دی چې مطلب هغوی نه سپایل کیږي نه. لکه که تاسو ګورئ فاټا کې یو کس که پوزیشن واخلي، دا پوزیشن ډېر په مشکل اخیستی کیږي، او هغه کس واپس بیا کراشي او په هغه ایجنسی کې مطلب هغه دوه کاله درې کاله څلور کاله واپس اسې کینی او مخکې هغه فردر ایجوکیشن ورسره جاري ونه ساتي، نو هغه سپایل کیږي هم، مطلب هغه د هغه پوزیشن او هغه پالتوس تلی شي. نو زه دغه غواړم چې مطلب کم پوزیشن هولډرز دي، کم ګولډ میډلسټ دي، یا کم نور داسې مطلب ټاپران دي، نو هغوی دپاره دوی یو داسې سیټ اپ پکار دی چې هغوی که په هر یو ډپارټمنټ کې، نو هغوی له مطلب یو ډپارټمنټ کې زی ورکونه پکار دي چې هغوی سپایل کیږي نه. عمر حیات صاحب، زما یو سوال بلم ذهن کې راغی، اکثر مونږ ګورو داسې ایم اے ایم ایس سی لیول چې کوم ماسټر دی، نو د هغوی دپاره څو پیرې د سکالرشپ یو آغاز وشو او د هغې خو زما خیال دی چې هغه هم حکومت او یا چې کوم دی برقرار ونه ساتلی شو. که دغه شان څنګه چې تاسو ویل د کوم ګولډ میډلسټ دي، نو زه وایم چې دوی ډېر حقدار کېدی شي چې د دوی دپاره خو یو سکالرشپ داسې هغه شوی وی چې دا ریګولر هغوی ته ملاوی دی، او دا تعلیمي چې کوم هغوی ته مشکلات راځي نو په دې کې به ډېر آسانی راغلی وی. د دې حوالې ستاسو سره بالکل سنیم بھائی، که تاسو وګورئ د 2014 نه آی تھنک سو 2018 پورې هم څه داسې یو پی ایم سکیم لانچ شوی و چې په هغه کې به د ماسټر ډیګري د ماسټر دپاره هغوی د سکالرشپ بندوبست کاو، سکالرشپ به ورکاو. خو آی تھنک سو چې 2018 کې هغه ختمېدو والا دی، 2018 کې هغه ختمیږي، او د ایم پیل او پی ایچ ډی دپاره هم هغه سکالرشپ هغوی برقرار ساتو. خو صرف سکالرشپ دغه نه چې مطلب هغوی فیس ورکي، صرف د هغوی دپاره که هاسټل وګورئ د ټول نه زیاته خرچه په هاسټل باندې کیږي، د هغوی د هاسټل لپاره هم داسې بندوبست پکار دی چې مطلب مخکې هغوی لاړ شي خپل تعلیم جاری وساتي. نو زه دغه وایم چې مطلب که صرف په ډپارټمنټ کې ځای ورکولي، که په هغه یو جاب ورکولي بل ځای کې جاب ورکولي، که سکالرشپ وي، خو یو داسې سټیپن ورکول پکار دی هغوی ته چې هغوی مخکې خپل تعلیم جاري وساتي، چې خپل ملک خدمت وکړي، د خپل ملک دپاره یو داسې سر وکړي چې هغوی په سپایل نه شي او مخکې لاړ شي، او مطلب خپل تعلیم په یو څه داسې آؤټپوټ د هغه نه حاصل شي. عمر حیات صاحب، تاسو واقعی چې د سټوډنټ لایف نه را تیر شوی او روانې هماغه شان ملګری وي، کلاس پیلو وي، په دې کې به نور هم داسې تاسو څنګه چې د فاټا ذکر وکړو، نو حقیقت دی چې دلته تعلیمي هغه چې کوم دی هغه انتهایي کمزوری دی، او بیا فاینانشلي هماغه شان مونږ د چې کوم نور ډسټرکټ دي هغه لیول باندې مونږ نه یو. نو نور داسې ستاسو په ذهن کې وي، ستاسو چې کوم کلاس پیلو دي چې هغوی هم د دغه شان مشکلاتو باوجود هم خپل تعلیمي سلسله جاري ساتلې؟ سلیم بھائی، صحیح خبره ده، زما چې کوم کلاس پیلوز دي هغه کې تقریبا په 100 کې، په 200 کې، په 300 کسانو کې تقریبا 10-10 کسانو هم نه دي وتلي چې هغوی ماسټرز کړي دي، پی ایچ ډی کړي، ایم پیل کړي دي. د دې مین وجه دا ده چې تاسو ته پته چې په فاټا کې نه یونیورسٹی شته، نه داسې ښه کالج شته، که کالجونه هم دي هغه ورانې ویجاړې پراته دي. دا حالات دغه شان جوړ دي چې څوک تعلیم ته نه پرېږدي، مخکې پرمختګ ته هغوی نه پرېږدي. نو په کار داسې ده چې مطلب فاټا ته یونیورسٹیز ورکړی شي، کالجونه ورکړی شي، د تعلیم مواقع ورکړی شي، مختلف سیمینارز او مختلف کانفرنس او دا شانه که د کمپیټیشن لیول باندې داسې پروګرامونه جوړ شي د دوی خلکو لپاره چې دا خلک مخکې لاړ شي، او د ډسټرک او د مطلب د وطن او د ملک په سطح باندې دوی وجنګېږي، د یو بل سره کمپیټیشنز وکړي، نو دا خلک ډېر مخکې تللی شي. او تاسو ته پته دي د فاټا خلک ډېر زیات قابل دي، او په دې کې د ټیلنټ کمی نشته، خو دا ده چې دوی دپاره څه داسې مواقع نشته دي، کالج نشته دي، یونیورسٹیز نشته دي چې هغوی مخکې لاړ شي او مخکې کمپیوټر وکړي.
ملحیات صاحب، تاسو چې څنګه ذکر وکړو چې د فاټا چې کوم سټوډنټان دي دا انتهایی ذهین دي او قابل دي، خو د هغه شان مواقع نشته. تاسو د فاټا نه بار هم چې کوم دی خپل تعلیم جاری ساتلی دی، او دغه ډېر سټوډنټان داسې دي چې هغه به د بار ستاسو سره موجود وو، په دې باندې چې هغوی سره هغه شان چې کوم دی فیسلټیز زیات دي، هغوی سره ډېرې زیاتې مواقع دي، بیا هم د هغوی تاسو څنګه موازنه کوئ چې څومره ذهین خلک دی په فاټا کې او دا څومره قابل خلک دی په نسبت د هغه خلکو چې د هغوی سره وسایل ډیر زیات دي؟ بالکل سلیم بھائی، ډیر زبردست کوشچن. هغه دا چې زمونږ فاټا کې کته وګورئ نو ډیر زیات ګولډ میډلسټ دي، یوازې زه نه یم، ډیر زیات زما ملګري نورم دي، او هغوی د ډیرو خو خو یونیورسټیو نه دا ګولډ میډل اخیستي دي. هغوی سره ما سره په خپله باندې تاسو وګورئ نو د سوات کسان را سره سو، د ملکن را سره سو، د سوابۍ او د مردان ملګري را سره سو، د چترال پورې ملګري ما سره سو. خو دا و چې لکه مطلب زمونږ خپل هغه د فاټا کې که مطلب د تعلیم سره شوق وګورئ دغه وایو تاسو هم ویلی شئ، او یا دا چې مطلب نور هغه قابلیت چې مطلب هغوی کسانو سره ما کمپیټ وکړو د هغوی نه زه مخکې لاړم، او پریویس کې هم ما ټاپ پوزیشن واغوست، او فاینل کې هم ما ټاپ پوزیشن واغوست. بالکل صاحب، مونږ هم اکثر سالانه چې کوم اگزام کیږي ګورو، نو په دې کې هم د فاټا سټوډنټان چې کوم دي اکثر مونږ ګورو نو هغې کې پوزیشن هولډر وي، خو چونکې د وسایلو کمی دی او دغه د دې وجې نه د دوی په مشکلاتو کې اضافه شوې ده. نو تاسو چې کوم زمونږ بالا حکام دي د دوی لپاره، خصوصا زه به ایجوکیشن ډپارټمنټ ویم، د هغوی نه به تاسو څه مطالبه کوئ چې دلته څنګه تاسو وختي وویل چې یونیورسټیانې او د کالجونو هغه سیستم دغه شي؟ زمونږ دلته د کم کالجونو دوه کالجونه چې د دوو دغه لپاره هغه هم د ځنډ ښکار دي، په دغه سلسله کې به تاسو خپل خیالات موږ سره شیر کړئ. دغه دا چې سلیم بھائی که فاټا کې ته وګورئ، زمونږ تقریبا د 7 سالونه 8 سالونه په ایجوکیشن ډپارټمنټ کې په ویکینسیز باندې چې کوم بینو، نو هغه تقریبا په هغه کې څه آی تھنک سو 1700 که څه دغه شانه پوزیشنز پکې فیل شو. باقی کوم پوزیشن چې کوم دی هغه په ځای باندې پراته دي، بین پہ لګېدلی دی او بین پہ دی، نو هغه په کار ده چې د دغه نه دغه بین چوت کړی شي، او د ایجوکیشن ډپارټمنټ کې که په هیلت ډپارټمنټ کې دي که په هر یو ډپارټمنټ کې چې دغه کې هغه ویکنسینی مطلب فیل کړی شي، او هغه مطلب دی کم ماسټر کسان دي، کم ایم پی ایل پی ایچ ڈی کسان دي، هغه ته هغه موقع ورکړی شي او دغه فیل کړی شي، نو ډېره وښي. بالکل ماہر صاحب، تاسو یو سوال بلم زما ذہن لرا وسو دی خبرو سا چې کم ایجوکیشن سایډ باندې ډېرې زیاتې ویکنسی دي چې هغه د ځان ښکار دي، ډېر سټوډنټان داسې چې هغه فارغ شوي دي، ایم ایم ایس سی کړی ده، هغوی ګولډ میډلسټ دي، هغوی ښه پوزیشن یې اخیستې دي، هغوی دغه شان غریبانان ګرځي، او د هغوی د اوورچ کېدو بلکې څه اوورچ شوي دي مزید هم نوره خطره ده. که د ایجوکیشن ډپارټمنټ یا زمونږ دلته ایم این ایز هم دي، سینیټر هم دی، په دې سلسله کې به د هغوی نه ستاسو غوښتنه څه وي چې په دې باندې هغوی کار وکړي، او مونږ چې کوم دی چې کوم سټوډنټان دي او مزید د ورش کېدو طرف ته روان دي چې دا سلسله ودرېږي؟ سلیم بھائی، داسې ده چې زمونږ که فاټا کې څوک ماسټر وکړي، نو اکثر زما ملګری ماسټر وو کې دا غي چې را پاره شي، نو ما سره کانټیکټ کم کسان جوړ کی چې را مونږ اوس مخ کې څه چلو کو، یا مطلب باجوړ ترازی یا فاټا ترازی، نو زه اکثر د ملګرو سره دا کوم چې تاسو باقتن فاټا ته واپس راځي، نو مطلب دلته کې لګم چې دومره غفاقت مني تاسو برابرول شي، نو په پېښور کې کې اسلام آباد کې کې په بل لاسه زه کې، نو چې کله هغه واپس باجول تر راشي، نو سیمپل از دیټ چې هغه سکول ته ورشي، یو پرایوټ سکولونه یې په سکولونو کې 4-5000 او 6000 او 8000 روپۍ ورکي، نو هغه په هغه کې هغه ټایم خپل ضایع کړي، هغه لاړ شي او مطلب مخکې فردر ایجوکیشن پکې ونه کی، یا مطلب فاینانشلی هغوی ته سپورټ نه ملاویږي، مخکې لاړ نه شي. نو میجارټي کې تاسو وګورئ ماسټرز دي، ایم پی ایل پی ایچ ڈی ډیګری هولډرز دي فاټا کې، نو زه خو اسپیشلی ایم این ایز ته دا وایم چې مطلب کم دغه ویکنسینی دي په دغه باندې کار وکړی شي، کم ویکنسینی دلته خالی دي چې هغه جلد از جلد پوره شي او پیل کړی شي.
بلدا چې بلورز ما یو فیسبوک باندې یو دا کتو چې د سنیټر هدایت الله صاحب تقریبا څه ویکنسی نه هغوی دغه کړي دي، هغه به انشاءالله چې راضي خو زه د ټول نه امنیګان او سنیټرز چې کوم دي زمونږه هغه ټول نه زما دغه یو ریکوست دی چې مطلب کوم ویکنسی زمونږ سره خالی دی هغه فیل کړی شي، نو او زمونږ دغه ینګسټر ته کوم د نوجوانانو دوی ته مقور کړی شي، نو ډېر وخی ہے صاحب تاسو ذکر وکړو چې فائنینشلی تاسو ډېره کمزوري مو نور هم د ډېر زیات مشکلات او دغه باوجود هم تاسو د تعلیمي سلسله جاری وساتله او د نن کزو ګورم تاسو یو بهترین مقام باندې تاسو ګولډ میډلیسټ یې هغه سټوډنټانو ته اکثر زوینم چې هغوی خپل تعلیم جاری ونه ساتي هغه حوصله وبیلي د دې حواله سره تاسو هغوی ته پیغام ورکړي او هغوی خپل تعلیم مخکې جاری وساتي. سلیم بھائی زما پیغام ہو دغه دی چې یو مقام اغستل چې کوم دی دا ګرانه خبره نه ده، خو هغه باندې سسټین پاتې کېدل ډېره ګرانه خبره ده. نو داسې دا چې مقام دومره ګران شی نه دی، کله چې ستا په زړه کې یو لګنی شوق یو جذبه او تا ځان ته یو ټارګیټ ښیي نو هغه ډېر ایزیلی اچیو کیږي، خو دا چې هغه لپاره مطلب یو پلاننګ پکار دی، په یو پلاننګ باندې مخکې تلل پکار دي. زمونږه ټول نه غټه مسله دا چې فائنینشلی خو پرې د وجه زمونږه گایډنس دلته کې هم ډېر زیات په مشکله باندې، نو گایډنس زمونږ نه، نو د ټول نه اول خبره خدا چې کله ته یو ډیپارټمنټ سلیک کړي نو ښه په صحیح طریقه باندې مطلب چې ښه د چا سره په مشوره باندې هغه سلیک کا، او د هغه نه بعد په یو داسې پلین باندې تلاړ شي چې وایي چې زه به په دې کې انشاءالله پوزیشن اخلم، زه به یو داسې مقام ته ځم چې په هغه کې به زما یو نوم یادیږي، زما د وطن زما د مور او پلار زما د فیملی به په هغه کې زه نوم روښانه کوم او زه به د یو خپل علاقې نوم روښانه کوم. نو په دغه بیس باندې که سړی لاړ شي او په دغه سوچ باندې سړی یو تعلیم مخکې بوزي او مخکې لاړ شي نو هغه ډېر ایزیلی اچیو کیږي، خو بدقسمتی دا زمونږه نه فلین نیسوي نه مطلب مخکې دغه سوچ دی چا. نو ټول اول خبره دغه چې زه پیغام دغه ورکوم چې مطلب ښه په پلان باندې که یو کار کوي نو ښه په پلان باندې تعلیم ایجوکیشن حاصلول پکار دي، او یو ځان ته یو داسې ټارګیټ خود پکار دي چې هغه مطلب تا په ځان باندې کانفیډنس چې زه دا شم حاصلولی او په ځان کې یو کانفیډنس خود پکار دي. عمر حیات صاحب زمونږ پروګرام هم په ختمېدو دی، په اخیره کې ستاسو پیغام که څه وي نو هغه راسه. سلیم بھائی پیغام خو زما دغه دی چې د مور او پلار خدمت پکار دی، ځکه چې کله هم کامیابی ته غواړي نو هغه د مور او پلار د رضامندۍ سره او د هغوی د خوشحالولو په بیس کې مطلب ډیره ضروری. نو مور او پلار د گاونډ خیال ساتل، د ملګرو خیال ساتل، او د هغه چا خدمت کول خیال ساتل چې څوک په خپل باندې خپل خیال نشي ساتلی. جی ګرانو کتونکو دا زمونږ د نننۍ ورځې پروګرام زمونږ سره چې کوم میلمه او تاسو یقینا دا وی خبرې واورېدې چې په څومره مشکلاتو کې او په څومره مالی چې هغوی ته کوم مسایل وو په هغې کې خپل تعلیم جاری وساتو او هغوی داسې مقام ته ورسېدل چې ګولډ میډل هم هغې حاصل کړو او مزید هم چې کوم دی خپل تعلیم جاری ساتي. ما سلیم الله لرا کوي د بل پروګرام پورې اجازت، د الله په امان. Yeah, la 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 la